ګلینډ او د هغې هارمونز باندې به خبره کوو. صحیح ده. thyroid gland and their hormones का چې thyroid gland تاسو ته پته وي چې thyroid gland دی چېرته ښه thyroid gland په مرۍ کې دی. په مرۍ کې په کوم ځای کې دی؟ په مرۍ کې د لرنګس نه لاندې د ټریکیا دلته په دې ځای کې دی. ښه تاسو ته زه دلته فار ایګزامپل دا larynx دی، دا فار ایگزامپل ټریکیا دا بایلوب سټرکچر دی. ښه بایلوب مطلب دا چې د دې لرنګس نه لاندې فار ایگزامپل د دې پورې دا لرنګس دی. ښه دا لرنګس تر دې نه یخته دی او دا ټو لوب دی. یو لوب دې سیټ ته دی، یو لوب دې سیټ ته دی. ښه ټو لوب سټرکچر دی او دا د یو بل سره میلاوي دي. رایټ لوب دی او لیفټ لوب دی، یو سایډ ته یو لوب دی، بل سایډ ته بل لوب دی او دواړه د یو بل سره په یو اسټمس باندې میلاوي دي. ښه دې ته اسټمس وایي. په دې تایراید ګلینډ کې که زه د دې دا سټرکچر راوالم تایراید ګلینډ او دا سټرکچر زه دلته جوړ کړم فار ایګزامپل دا simplified diagram دی. دا یو لوب دی، دا بل لوب دی او دا د یو بل څخه په دې اسټمس باندې ما میلاو کړه په اسټمس. دې ته اسټمس وایي. ښه اسټمس ورته وایي. په دې تایراید ګلینډ کې دوه قسمه سیلز دي. ښه څو قسمه سیلز دي؟ دوه قسمه سیلز دي. که زه د دې سیل دایسیکشن واخلم تاسو ته دې سیل ته فالیکولر سیل وایي. فالیکولر سیلز وایي. دا ما تاسو ته فالیکولر سیلز جوړ کړي. ښه دا پکې ډېر زیات دي، ما جست د ایکسپلینیټري پرپز لپاره یو څو سیلز جوړ کړم. دا کیوبایډل سیلز دي. ښه کیوبایډل د دې دا ډایګرام لیټل بیټ تاسو ته نور ایکسپلین کړم. دا سیلز تقریبا په دې طریقه باندې. ښه دې کې دلته بلډ ویسل دي. ښه صحیح پکې بلډ ویسل دي. او یو د دې فولیکل نه بار سیل دي. ښه په دې ایریا کې کوم چې ما په دې بلو کلر باندې جوړ کړي دا پیرا فالیکولر سیل دي. ښه پیراپالیکولر سیلز. که تاسو ته دا خبره کلیر وي چې فالیکولر سیلز دوه قسمه هارمونز خارجوي، یو ته موږ T3 وو او یو ته موږ T4 وو. T3 او T4 زموږ سره ټرای اینډ ټیټرا آیډو تایرومین دي. ښه په دې کې کوم چې T3 څه شی دي، T4 څه شی دي، څنګه جوړیږي، دا سیلز یې څنګه جوړوي. خو چې دومره تاسو ته جست کلیر وي چې دوه لوب دي، رایټ دی لیفټ لوب دی. رایټ لوب او لیفټ لوب د یو بل سره په اسټمس باندې کنیکټډ دی. د لرنګس نه لاندې د ټریکیا په فرنټ کې دا ګلینډ زموږ څه دی لوکیټ دی. درې قسمه هارمونز خارجوي، دوه قسمه د فالیکولر سیلز نه خارجيږي، یو قسم د پیراپالیکولر سیلز نه خارجيږي. پیراپالیکولر سیلز نه کلسیټونین خارجيږي. ښه کلسیټونین زموږ په بوډي کې کیلشیم لیول
دا ریګولیټ کوي. کیلشیم لورینګ هارمونز ورته وایي ښه کیلسیټونین چې تاسو دا کلیري کیلسیټونین د پیرا فالیکولر سیل نه خارجېږي او د فالیکولر سیل نه څه شی خارجېږي د فالیکولر سیل نه T3 او T4 دا T3 دی او په دا T4 دی دا زموږ څه آیوډین کنټینینګ هارمونز دي ښه د دې د فارمیشنز دپاره د دې د سینتھیسس دپاره په باډۍ کې د آیوډین ضرورت دی. اصل کې دا ډیرایویټیو اف ټایروسین دی او ټایروسین تاسو ته پته ده چې څه شی دی زموږ څه اماینو اسید دی ښه په دې سیلز کې الله تعالی یو خاص قسم انزایمز پیدا کړي دي د هغې په انزایمز په هیلپ باندې د هغې په مدد باندې T3 او T4 جوړوي. یاد ساتئ که زه د دې نه فار ایگزامپل یو سیل روالم یا د پیرا فالیکولر ټوټل سیلز روالم یا د دې نه یو سنګل سیل روالم او په دې کې تاسو ته جست سینتھیسس اف T3 او T4 ایکسپلین کوم نو بیا که په دې کې کوم ډیفیکټ راځي په دې کې کوم پیتالوجي راځي نو د هغې پیتوفیزیالوجي باندې بیا تاسو کلیر استئ چې که هایپر تایرایډیزم زموږ څخه کاشي یا هایپوتایرایډیزم کاشي نو په دې کې څه کېږي دلته وګورئ که زه د دې ځای دا یو سیل راواخلم او دلته زه فار ایگزامپل دا سیل زه تاسو ته لږ دلته ایکسپلین کوم او بیا یې راوالم د دې سیلز یو ما دا سنټر جوړ کړی ښه دا سنټر دا فار ایگزامپل ما سنټر جوړ کړی او دا مطلب زه په دې کې دا سیلز دي ښه دا فار ایگزامپل زه سیل جوړوم دا سیل به زه د یو بل نه لږ جدا جوړ کړم just the explanatory purpose لپاره ښه د دې یو سیل یو دا د دې لیومن دی ښه دې ته لیومینل سایډ وایي لیومینل سایډ او دا چې کوم دی دا بیزل سایډز دی او دا لیټرل سایډز دی دا د سیل سایډز دي خو تاسو دلته وګورئ فار ایگزامپل دا زموږ څه زه تاسو ته دا ډایګرام دلته صحیح ده فار ایگزامپل دا زموږ څه جی آی ټي ده جی آی ټي ده دا زموږ څه بلډ سرکولیټري سیستم دی بلډ سرکولیټري سیستم دی ایوډین بر کوم ځای نه راځي ایوډین موږ ته زموږ د ډایټ نه راځي یا د واټر نه راځي زموږ جی آی ټي ته راځي د جی آی ټي نه دا ابزورب کېږي د بلډ په ذریعه باندې دا چېرته ځي د بلډ په ذریعه باندې دا راځي د ګلینډ ته ځان رارسوي یو خبره تاسو ته کلیر وي چې دا کوم ایوډین راشي ایوډین د بلډ په ذریعه نو په دې کې 20% چې کومه دي 20% دا دلته د T3 او T4 په فارمیشنز کې یوز کېږي د هغې په سینتھیسس کې یوټیلایز کېږي 80% چې کومه دي دا زموږ د باډي نه الیمینیټ کېږي ښه 80% چې دا تاسو ته کلیر یو پوینټ چې درته دا کلیر اوس دا 20% چې کوم په باډي کې زموږ ته یوټیلایز کېږي دا څنګه یوټیلایز کېږي دا سیل زموږ په دې طریقه باندې دا یوټیلایز کوي چې په دې ځای کې د دې ایوډین دپاره پمپس لګېدلي ښه څه شی لګېدلي پمپس لګېدلي